د پولیو مخنیوي پروګرام تر مخه سخت کال په پیښور کې په یولسم ځل او بلوچستان کې د اپریل د میاشتې وروستو په لومړي ځل د پولیو وایرس ماحولیاتي نمونې مثبتې تصدیق شوي دي. چارواکي وایي د پیښور په چاپیریال کې د پولیو وایرس موجودګي ډیره د اندېښنې وړ خبره ده. بار بار زمونږ پولیو کمپینز کیږي، د هغې ریزلټ چې کم دی مونږ سره د کوریج یا ماشومان چې کم مونږ ویکسینیټ کوو د هغې پرسنټیج مونږ سره د 95 نه زیات راځي. نو چې د 95 نه زیات ماشومان مونږ سره پرسنټیج ماشومان مونږ سره ویکسینیټ کیږي، نو دا بیا یو سوال یا نشان دی چې ولې دا سیمپل بار بار پازیټیو راځي. روان کال په پاکستان کې د پولیو وایرس ماحولیاتي نمونې د پیښور نه علاوه په لاهور او کراچۍ کې هم معلومې شوې او ډاکټران وایي پیښور د وړاندې نه د یاد وایرس د موجودګۍ په اساس ډیر حساس دی. هغه د خپل مل دنده سوګي خلکو نه د نورو سوګو نه او د افغانستان خلکو هم چې کوم دی دلته آمد و رفت ډیر زیات دی، چونکې دا دوه ملکونه پاکستان او افغانستان چې کوم دی خاص کر دې وخت کې پولیو خاتمه نه ده شوې، نو د دې وجې نه چې کوم دی پیښور کې هر وخت مونږ په یاره کې یو. د پښتونخوا په سرخار پیښور کې په دوامداره توګه په یولسم ځل د پولیو وایرس موجودګي څرګنده شوې ده او چارواکي وایي د انکاري خلکو له وجې په بیا بیا د پولیو وایرس ماحولیاتي نمونې مثبتې تصدیق کیږي. اصل کې ډسټرکټ پېښور کې به زه دا ویم چې مونږ سره سایلنټ ریفیوزل ډېر زیات دي. سایلنټ ریفیوزل به زه ان دا سینس دې ته ویم چې دا هغه ماشومان دي چې کله زمونږ ټیم یو کور ته ورشي نو هغوی وایي چې بای دا ماشوم نشته ترور کره تللی دی، په مینځ کې هغه په کور کې موجود دی. یا مثال دا ماشوم چې کم دی سکول ته تللی دی، په مینځ کې هغه سکول ته نه وي تللی. یا مثال دا ماشوم چې کم دی اوده دی او په مینځ کې کور کې نه وي. پاکستان کې سخت کال تر اوسه پورې د پولیو دوه پیښې مخې ته راغلي او 24 مثبتې ماحولیاتي نمونې رپورټ شوي دي. صدام حسین خان، وایس آف امریکا، ڈیوا، پیښور.